خوړه لمبی د سوې مروجي چې سب دغه بوتل د چپ سامان راوړي چیرته ښه شي خو رامنونه خوړو په خدای نه چې کپ سی هوټل ته بوزم ظالمه دا شی مونږ پروژه کې څومره په ګرانه را پیدا کوو چې دا درته ملو شو په دې شکر وباسه ولې خوړه د خدای مسلمانه پروژه کې دا شی نه مانو اصل وانه کم نه لري هاو کنه آشنا دې خو د زور نه خبر د دزړو خو مزي غواړي په دې روژه کې د غریبانو کې د روژه ماتي د پاره سن یو یو مونږی چې په تروت کې ټوله روژه خوړي بس الله در باندې خپل رحم وکي یار لمبی دا خبرې مکو خون دو روزی خون در حال خراب کو خون خو بدل پلار سم خراب کی کو خبر شده نه یار نجی شکر دی زما پلار خدا الله پلار کی تلی او غچ مانه حبری گی حبری گی نو روزی بہت می او البته کو دا لمبای گیر کان دن مز چونډی پاسه او کنه یارانو زما پلار سم د سیک بچی دی او بیا لک دی لونی سپی په سړی چکونه لګی خمرا په دې پټو کی بمنګ سوک گیر کی خو په داډز لبان دا مالو خی یا لکه سوریسا اگر رو سر خلق میری جماعت کیونه لیدو چرا بیا چیر تو رکشوه ده پتا ننه گی داجی چه داده بچه تو رکشوه ای که دیش ملگر سو دانو دو پا گیم باندی روجه لنده ای ولی دا روجه دا لنده اولو شیره چه دی پا گیمونو باندی لنده ای ورشو چه دار چرت نی سڑه را پیدا که چه چرت زگر اسکار ته کلوم خدا چی داده مره لما خبر پټ کړو او لالا خبر ما چرته ریږي دا خبر په بدل کې ما ته له پرو یو میاش اسکول ټول کار نکلی او په خبر او زتا سم دوست یو مولا راوستو ما اي خبر ما چرته ریږي لالا دا ور سما د خدای له پاسمان غختله او تو ګور سم نظر راته پس مکه غیر کلی او سوال لالا ته لز س سزا در کما سدې سا چې س سزا دي خو هي غره لرا کا خو خدای ته ګور چې داجی ته مونه هي ګنې ډایرک به مې قبر زی لالا تل خل خل رخله لګه خوګه کا نو ډمانډونه براله روسته پورا کې سدې سا چې س دي خو هي غوخره خو خدای ته ګور ګور چې داجی در نه خبر نشي راشه دا کمه نه بوتل وته واټو خبر Don't wanna sleep in, cause I got something to prove I gotta take what I hate and finally make a move I think of you and all the shit you don't do Well I'ma make hella sure that I don't become you I have no regrets, yeah, I'm tied up my chest I'll never forget what it's like to be in debt, babe Stabbed in the back bed, I'll show you what happens Pass me the mic and I'll show you in that shit دا بس ته کور دل سره وړو بس ته لالا نن د پاره دا ډیرو نو ولې کینار دې ما سره راکا دا زله مې دنه له خوشاله شي اس نه چاته دل سره کار وګورم بس دا والا خو ګورې چې څوک دن خبر نشي او چې دا جی خود نه ګورې بالکل خبر نشي لالا بس ساده مې نه نزو بیا تا چاته ولې یادومه یار دا سودې سودې چالیا کو خاطر تو ګور غار سیم رانو کړل او پیسې هو پری دا بوتل عمران یوړو بڑا خوراک بنور راوړو خو چې دی غې مین احلا شو بس پدی شکر وباسې نو او سلیسا اغرور درا پیدا کو کنو دا جی تال هما یو داس خبر راوړې دې چې دا غې پوره دو سره بستا پهینه کې جوش راشي سر خړلیا ته ما سو پیری ونی چې مال پردی خبرو لمر وړا اسی پزول لاله بلډ پريشر خېږي دا جی زس لیونه خو نه مچ تاله پردی خبرونه راولم دا خبر خو ستاده مشر زی مبارک دی نو دی دومره نامه ته د ضرورت دی خو صفه خبره کوا چې سر خړلی بیا سغل لړلی دا جی دا خبر خو درته زب مفت کې نشم کوله بدی و دی برسل لوپي خرچه راځي سر خړلی ته مز خپل پلان نه بیسې وې خیر دلن سبا ټول واړم د غسلی او دا پیسې مولا او دا خبر راتوکا څه څه چل شوې دي دا جی هغه مشر زوی دلته د شردین ما په بټی کې وړو سره ناشته دي او روزه خوري سر خړلیا اسی ګب ملګو دا به تاسو چا دروغ ویلی خدا سه نه دی مړه دا جی چا راته ویل نه دی دا ما به خپل ستر ګولې دو او کو یقین دی ناراضي راځه چې ورشو ته به به خپل ګننګار ستر ګوینی نو دا خبره ده راځه چې بیا په ورشو چې دې ته لږه سم برابر کما تو خو په شرمونو سره مولم سریسا کم زه کړی زه دا جی هغه تناست دي ترازه چې د ټولو تر لزه پر نوراز اسمان کې ستوري خو ما
لکه تاسو دلته پټه روزي خو تاسو شرمې گئم نه چې دا دومره لوی ګناه کوي قسم نه دی چې دا خوراک موږ به یې رکو ګینته دوی نه تاسو کا ښه لکه تاسو دروان زه روزي دا میاشت یېره وو ماما قسم دی چې به ما روزي نه اړوي دا خو دې روزه خوړه نو ما ورته په پری خوراک شروع کړو دا جی چې هم پری لیدي دا ټول ګناهکار دي ښه غره به چې دوی بیا داسې کار نه کوي دغه ساعت سره هم زه ګورم تا ولا د دې د قهر نظام بچ کا بیا ما سره ګورم نو وای سالې دې بیرته پاتم